ټول راغلو قدر منو دوستان ته سلامونه داغه د نن شپې پروګرام د ګران وطن پاکستان د څور لسم آگست د خوشحالۍ لپاره او د نن شپې د څور لسم آگست خوشحالۍ کې داغه پروګرام خان زاکر خان ترین چې د ده پر ځای جوړ شوی دی او د دوی په علاقه کې پتاون او مرسته د حاجي محمد عیسی قدرمن او د دوی په خوښه جوړ شوی دی هر رقم غزلې او چې زموږ عیسی هغه درته ویلی سو قومي او نورې سیاسي غزلې فرمایشتونه مرا سوی دا خوشحالۍ شپه ده د وطن غزلې به وایو او څه د زاکر خان او حاجي محمد عیسی د دوی خپل یو څو شخصي غزل دي هغه به ورته وایو د نورو فرمایش مرا سوی بخښنه کوئ نیسو درته ویلی زاکر خان وای ټول راغلی قدرمند میلمانه د علاقې وای ټول راته قدرمند دی نو دی خواهش کوي ایله کوي وای فایر او ټکان به نه کوي څوک ځکه چې وای دا زما د کمبلې بې عزتي ده چې څوک ټکان وکړي یا د هغه سره طبیعت خراب شي وای خدای مکه په دا پروګرام کې څه بدنظمي راشي نو دا پروګرام بیا خوند نه کوي ځکه دی وای وای دا ټکان به په سختۍ سره منلی نه بیا کوي د نورو غزلو فرمایش مرا سوی کوم قومي او سیاسي غزل خدای نه خوښه غزل هلو پاک وطن ستا درود می سلام دی ستا و جگو جگو غرو تمی سلام دی نمیت لالی ده باد پر هر خوادی گران وطن استا فوجو تمی سلام دی هر یو ځوان یې ګران فرمان رحمت آغا دی د ایم سیوا کردارو ته مې سلام دی thank you.
فرمایش دی دا حاجی محمد عیسا خان خاکوزیا و گران دوست گران ملگری داجی صاحب خاص فرمایش بیا هم دی دا زید خان ترین او فرمایش دا عبدالله کوزیم دی چلاجی صاحب رو دی دا دی دا قدر منو میل منو راغل و دوستان و دی علاقه دا هر زای چی راغل وی دا طول فرمایش دی او فرمایش بیام دی دا آرون خان دا قدر منو دوستان و دا طول و زوانان فرمایش دی دا ماشاءالله کور دی د سلورو صبح جوان مو کی ودان دی شکلی پاکستان دی روشن مستقبل مو دی زڑکی مو فروشان دی شکلی پاکستان دی کور دی د سلورو صبح جوان پاکستان دی روشن مستقبل مو دی زڑکی مو فروشان دی شکلی پاکستان دی شکلی پاکستان
روشن مستقبل مو دي زړګي مو پروشان دي شلي پاکستان دي شلي پاکستان دي عبد الله ठाकुर زي چې د محمد ساور د نوټو په ډېر د ځای فرمایشي هارون خان او د منګرو فرمایشي زاکر خان او عزیز Fuck you.